برابر کړم په احتیاط کوار افتر مؤمنان د ژوند په لار مؤمنان مرګ روان دی. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر من أوردنكو دجوان دلاري دخبروني من والو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم، د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د قیامت علامات. درنو اوریدونکو، نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله موږ ته د قیامت علامات بیانوي، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د قیامت د علامونه یو علامه دا ده چې ګمراه کوونکي رهبران او دروغجن نبیان به پیدا شي. د ترمیزی حدیث دی، راوی د حدیث حضرت صوبان رضی الله تعالی عنه دی، هغه فرمایي چ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل زه د خپل امت په اړه د گمراه کوونکو رهبرانو څخه ویره لرم، یعنی داسې رهبران او داسې مشران به پیدا کړي چې هغوی به گمراه وي، د خپل رعیت د گمراه کولو او د بیلاری کولو کوششونه او هڅې به هم کوي. د بخاری او مسلم په یو روایت کې راځي چه رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل قیامت به تر هغه وخت را نشی تر څو چې دیرش تنه داسې دروغجن پیدا نشی چې هر یو به یې د ځان په اړه وایي چې زه پیغمبر یم او زه نبی یم. حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه فرمایي چې خلکو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه د نیکی په باره کې پوښتنې کولې چې په راتلونکې زمانه کې به څه ډول د غوره والي زمانه راځي، او ما به د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه د بدی په اړه باندې پوښتنې کولې چې په راتلونکې زمانه کې به کم کم مصیبتونه او کم کم آفتونه راښکاره شي تر څو راتلونکې بلاګانې ما ونه نیسي. حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه فرمایي د همدغه عادت مطابق می یوه ورځ رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته وویلې چې اید الله رسوله، موږ په جهل او تیارو کې ښکیل وو، الله رب العزت له دغه جهل او تیارو څخه خلاص کړو او موږ ته د غوره والي ژوند را په برخه که، یعنی د اسلام له دولت څخه یې برخمن کړو، آیا له دغه غوره والي څخه وروسته بیا هم بدی راښکاره کیږي؟ حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه فرمای کلمه چې دا پښتنه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه وکړه، نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ځواب راکه هوکې له دې نه به وروسته بیا هم بدی راښکاره شي. حضرت حذیفه وای ما بیا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه پښتنه وکړه، آیا بیا به له دغه شر څخه وروسته هم خیر وي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ځواب راکه هوکې مگر په دغه خیر کې به لږ غوندې کدورت وي، په دغه خیر کې به لږ غوندې خیره وي، یعنی دا خیر به پاک او صاف نه وي. حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه فرمایي کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ما ته دا خبره وکړه، نو ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلي اید الله رسوله، د کدورت او د خیرې نه څه مطلب؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم په ځواب کې ورته وایي داسې خلک به پیدا شي چې هغوی به زما د طریقو نه علاوه په بله طریقه روان وي، هغه کړنلاره چې ما د ژوند لپاره غوره کړې او ښودلې له هغې پرته به نورې لارې د ژوند د پرمختګ لپاره خلکو ته وروښي، په بدعتو به سر شي.
خوالي بطري هم غوري او بدوالي هم. حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه فرمایی چې ما بیا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پوښتنه وکړه، آیا له دغه خیر څخه وروسته به بیا هم شر وي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل، هو، د دوزخ په دروازه کې به ولاړ وي، خلک به ځان پلو ته رابلي، د هغو افعالو خواته به بلنه کوي کوم چې دوزخ ته رسوونکي دي، نو کوم خلک چې د دغې دروازې خواته د ورتلولو لپاره د هغو بلنه ومني، نو هغوی به دوزخ ته وغورځول شي. داسې فاسد رهبران به راپیدا شي چې خلک به فساد طرف ته بلي، او فساد طرف ته بلنه څه طرف ته بلنه ده؟ جهنم طرف ته بلنه ده. داسې په نامه جاهل پیران او ملایان به هم پیدا شي چې خلک به بدعت او شرک طرف ته بلي، بدعت طرف ته بلنه او شرک طرف ته بلنه، جهنم طرف ته بلنه ده. حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه فرمایي، ما بیا ویل اید الله رسوله، موږ ته د دې په اړه وضاحت راکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم ځواب راکړه چې هغوی به زموږ له ډلې څخه وي، او مواعظې او حکمونه به هم زموږ په ژبه خلکو ته بیانوي. حذیفه رضی الله تعالی عنه فرمایي، ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلې، که چیرې دغه وخت زما په ژوند کې راغی، نو ما ته امر وکړه چې زه باید په هغه وخت کې څه وکړم. رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي، ځواب راکړه، ځان د مسلمانانو له ډلې او امیر سره وتړه. حضرت حذیفه وایي، ما بیا وویلې، که چیرې مسلمان او امیر په اسلامي طریقه منظم نه وي، او نه هم د هغو کوم امام موجود وي، زه بیا څه وکړم؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا حذیفه ته ځواب ورکوي، نو بیا ته د هغو ټولو ډلو څخه بیل اوسیږه، که څه هم تا ته په آبادی کې ځای پیدا نه شي، خو له هغو نه بیل اوسه، او له عمله ته د غاښونو په وسیله د یوې ونې ریښې کنلو ته اړ شي، او په همدې حالت کې تا ته مرګ راشي، دا تا ته غوره دی د دې نه چې فاسدو او ګمراهو امیرانو سره یو ځای شي، او د هغوی په ډله او د هغوی په حکومت کې ودرېږي. دغه حالت درنو اورېدونکو نن موږ او تاسو یې په خپلو سترګو باندې وینو. والله ایمان وړل ډېر سخت دی. د ملا و مولوی و عالم نه راواخله تر یو عامي پورې ایمان وړل ډېر سخت دی. الله دې په موږ فضل وکړي، او الله دې دې فتنو نه موږ په خپل حفظ و امان کې وساتي. دا خود بخاري او د مسلم حدیث و. خود مسلم شریف په یو روایت کې راځي چې د حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه د سوال په ځواب کې محمد رسول الله وویل، زما څخه وروسته به داسې رهبران راشي چې هغوی به زما په لارښوونه او ارشاداتو عمل نه کوي، او نه به هم زما ښودل شوې لارې اختیاروي. ډیر ژر به د دوی له منځ څخه داسې خلک راولاړ شي چې د دوی زړونه به سره له دې چې په انساني بدن کې وي، خو بیا به هم شیطاني زړونه وي. د دوی زړونه به شیطاني زړونه وي. دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا ده. په دروغو سره د پیغمبري دعوه کولو او د باطل پرستو دعیانو خبره خو له پیړیو پیړیو را په دې خوا را روانه ده. په نننی عصر کې خو داسې خلک ډیر دي چې باطل ملحدانه او غیر اسلامي نظرونه وړاندې کوي. دا سمه ده چې د دوی زړونه د قرآني آیتونو او نبوي احادیثو څخه ډک دي، مګر د همدغو مبارکو آیتونو او احادیثو په وسیله د کفر او الحاد د نظرونو تایید کوي. د کفر تر څنګ به ولاړ وي، او د کفر د نظام تایید به کوي. لبله پلوه جاهلو او دنیا پرسته پیرانو د ایمان او د نیکو اعمالو د لمنځه وړلو پسې پایڅې را بډ وهلي دي. نن سبا پیر ته نظرانه ورکول، د قبرونو زیارت کول، د ناوې او شا یا هم میلمستیا او د واده ننداره کول، د اسلافو د ارشاداتو او کیسو یادول او هغه بیانول د نجات لاره او اسباب بلل کیږي. په داسې حال کې چې د اسلام له سترو سترو ارکانو لکه روژه، زکات، حاج، لمونځ او داسې نورو څخه په خپله پیران منډې وهي او منلو ته تیار هم نه دي. نه یوازې پیران، بلکې مریدان هم د نیکو اعمالو په کولو کې ښه نه ځلیږي، په شرک، په بدعات او په فساد کې اخته دي.
بیا د قرآن کریم هغه مبارک آیتونه او همدارنګه مبارک احادیث په داسې ډول تفسیروي چې ډیری وخت پکې ځان تر کفر رسوي. دا هغه خلک دي که د مولانا رومی رحمه الله یو څو مثنوي شعرونه یاد کړل، یا د جنید شبلی رحمه الله یو څو ارشادات یاد کړل، یا د خواجه اجمیر رحمه الله یو څو خبرې یاد کړي، او همدارنګه د امت د نورو مشرانو ویناوې زده کړي او له کرامتونو خبر شول، نو همدغه پوره او مکمل دی. بل چاته بیا مسلمان هم نه وایي، خلک دې راضي د دوی خپې دې څپیي. الله دې دا باطله پیران تبا او برباد کړي. حق پیران زمنګ سر او سترګې دي، هغه پیران چې په قرآن او حدیث باندې پوه دي او عمل کوي زمنګ سر او سترګې دي. باطله پیران دې الله له نړۍ نه پاڅوي. همدارنګه درنو اوریدونکو، کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم موږ ته د قیامت علامې بیانوي، نو فرمایي د قیامت د علامو نه یوه علامه دا ده چې د قتل لمنه به پراخه شي. مسلم حدیث دی، راوی د حدیث حضرت ابو هریره دی، هغه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په الله باندې د قسم خوړلو په صورت کې وویل تر هغه وخته به قیامت رانه شي، تر څو په خلکو داسې زمانه رانه شي چې قاتل به قتل وکړي، خدا به ورته نه وي معلومه چې دغه کس مې ولې وواژه، او مقتول به هم په دې نه پوهیږي چې زه یې ولې وواژلم. چا پوښتنه وکړه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه چې داسې به ولې کیږي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ځواب ورکړه، د فتنو له عمله، یعنی قتلونه به ډیر شي. بیا رسول الله وفرمایل د دغو فتنو له امله به قاتل او مقتول دواړه دوزخ ته ولاړ شي. د قاتل د دوزخي کیدلو لامل خو ښکاره دی چې په ناحقه د وژلو له امله به هغه دوزخ ته ولاړ شي چې ناحقه قتل یې کړی دی. مګر د مقتول د دوزخي کیدلو لامل د حدیث په تشریح کې داسې راغلی، مقتول به ځکه جهنم ته ځي دا چې د ده لاس هم د نورو په وینو ککړ و، نو له همدې امله دا هم دوزخي شو. وسله یې راخیستې وه او د چا د وژلو په فکر کې و، مګر کار بدل شو او دا په خپله مړ شو. نن سبا چې څومره قتلونه ترسره کیږي، که دغه ټول راوسپړی شي نو پرته له فتنو نه بل لامل نه لري. د قوم پالنې او ډله بازي له امله په زرګونو خلک د مرګ کندې ته پرېوتل. نه قاتل له مقتول څخه خبر دی او نه هم مقتول له قاتل څخه خبر دی، یعنی مقتول په دې نه پوهیږي چې زه چا اولې ووژلم، او قاتل په دې نه پوهیږي چې ما څوک اولې وواژه. هر یوې ډلې ته چې هر څوک په لاس ورغی نو هغه یې وواژه، او د وژلو لپاره یوازې همدغه بلیل بس دی چې د قاتل له ډلې څخه دی، یعنی د مخالفې ډلې سره تړاو لري که هر څوک وي. د څو کسانو د نظرونو جنگ د جنگ داسې تبا کوونکي اسباب او آلات راوړي چې په څو شیبو کې بسته بسته ښارونه د مرګ تر کندې رسوي. راځئ ټول یو لاس او یو موټه کړئ د کفر په مقابل کې ودرېږئ چې په اسلامي نړۍ باندې یرغل کړی، تر څو هغوی ته غاښ ماتوونکي ځوابونه ورکړو. یا هغه کسان چې د کفر لپاره لار هواره کړې ده، قوم بازي ډله بازي دا ټول خپل منځي شخړې پرېږدئ. د الله دښمن او د دین او د قرآن او د انسانیت دښمن او د هغو غلام وپېژنئ. الله رب العزت دې په موږ رحم وکړي، او الله رب العزت دې په خپل حفظ و امان کې موږ او تاسې د دې فتنو نه وساتي. نور به م واورو درنو اوریدونکو، خو هغه د یوې دمې نه وروسته. ځان برابر کړه پهتیات کوه رفتار مومنه، د ژوند په لار مومنه مرګ روان دی. درنو اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. همدارنګه کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم موږ ته د قیامت علامې بیانوي، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د قیامت د علامو نه یوه علامه دا ده چې خلک به په خپلو ژبو سره پیسې ترلاسه کوي. د مشکات حدیث دی چې د امام احمد رحمه الله د مسند نه رانقل کړی. راوی د حدیث حضرت سعد بن ابي وقاص دی، هغه فرمایي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل قیامت به تر هغه وخته پورې قائم نشي تر څو چې داسې خلک را پیدا نشي چې د خپلو ژبو په وسیله به خپلې خېټې مړوي، داسې لکه څنګه چې غواګانې یا نور څاروي د خپلو ژبو په وسیله خپلې خېټې مړوي. دا مداګان به تاسو ډېر لیدلي وي.
د ژبو په وسیله به خېټې مړېږي. یعنی داسې خلک به پیدا شي چې د خلکو صفتونه به کوي، د ځینو په خاطر به د ځینو نورو بدی او عیبونه بیانوي، اوږده اوږده تقریرونه به کوي، او په پرله پسې توګه به په ساعتونو ساعتونو خلکو ته بحثونه کوي تر څو خلک ځان پلو ته مایل کړي. او د دوی به د معاش ذریعه ژبه وي او مطلب به هم مشري وي، او له همدغې لارې څخه چې کومې روپۍ په لاس ورځي پرته له دې چې د حرامو او حلالو په اړه فکر وکړي لستونی به یې تیروي کټ مټ داسې لکه څنګه چې غوایان د وچو او لمدو وښو او یا هم د خپل مالک او پردي کس د پټي د مال لحاظ نه ساتي او خپلې مخې ته پروت ټول خوراک له حلقه تیروي. دا ظالمان به هم همداسې وي. دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا ده درنو اوریدونکو، چې په سلګونو کلونو مخکې رسول الله دا موږ ته ویلي دي او نن دا سیزونه موږ او تاسې په خپلو سترګو باندې وینو. په جامه د ملا، په لباس د ملا کې به، د عالم په نوم کې به، د یو ظالم او د مرتد په خوا کې ولاړ وي، د هغه صفتونه به کوي، د هغه تایید به کوي تر څو د غوا په شان باندې پیسې لاسته راوړي او هغه وخوري. الله ته به نه ورځي، الله به درنه پوښتنه نه کوي، الله به دې د عمر د ژوند او د علم او د ځواني پوښتنه کوي، هلته به بیا الله ته څه ځواب وایي. یا الله، موږ چې هر څه وایو د خپل رضا دپاره یې وګرځوه، زموږ په زړه کې اخلاص او صداقت ته ځای ورکړه، داسې نه یا الله چې د آخرت په ورځ موږ د دې خلکو په صف کې پورته نه کړي. ډېرې او بې ځایه خبرې کول د محمد رسول الله نه خوښېدلې، له همدې امله یې ډېر ځله د لږو خبرو کولو نصیحتونه رسول الله کړي دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم له دې عادت څخه خپل امت منع کړی چې پرله پسې خبرې کوي، نه چاته وخت ورکوي او نه خبرو کې وقفه کوي. د دې کارونو نه رسول الله صلی الله علیه وسلم منع کړی ده. په خپله د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک عادت داسې و چې کومه خبره به یې کوله نو هغه به یې درې ځلې تکراروله، په دې خاطر تر څو هغه کسان چې په خبره ځان پوهول غواړي ښه په خبره باندې پوه شي. داسې نه کول چې یوه خبره به یې وکړه پسې به یې بله وکړه پسې به یې بله وکړه او همداسې به په پرله پسې توګه غږېده او دې ته به یې نه کتل چې څوک مې په خبره پوه شول او که نه. رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې نه کول. همدارنګه د مشکات حدیث دی، حضرت جابر رضی الله تعالی عنه فرمایي چ رسول الله صلی الله علیه و سلم به داسې خبرې کولې چې هر خبره به له بلې نه بېله وه. مطلب چې رسول الله صلی الله علیه و سلم به ډیر په حوصله خبرې کولې. او حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې د رسول الله صلی الله علیه و سلم د خبرو کولو انداز داسې نه و چې یوه خبره کې به بله خبره ورګډېدله، بلکه هر خبره به له بلې خبرې نه جدا وه. داسې خبرې به یې کولې چې په خوا کې به ناستو خلکو د رسول الله خبرې یادولې. مګر نن سبا تر ټولو ښه مقرر هغه کس ته ویل کیږي چې څو ساعته په مسلسله توګه خبرې وکړي او داسې تقریر وکړي چې د ډیرو ناستو خلکو له پوهې څخه هم لوړ وي، خلکو ته ځان عالم ورپیژني چې زه خو دومره اوچت یم، د فلاني کتاب فلاني کتاب فلاني کتاب نه خبرې کوي، په دې نه پوهېږي چې دا خلک زما په خبره باندې پوه شول او که پوه نه شول. فلانی ډیر ښه مقرر دی، په ساعتونو ساعتونو خبرې کوي، په خبرو پوهېږي نه پوهېږم، نو د څه ښه مقرر شي؟ خاوری دی په داسې ښه مقرر شي. مقرر هغه دی چې خلک په خبرو باندې پوه شي. د ابو داود په یو روایت کې راځي چې یو کس د حضرت عمر بن عاص رضی الله تعالی عنه په وړاندې اوږد تقریر وکړه، نو حضرت عمر بن عاص رضی الله تعالی عنه وویل که چیرې دې سړي ډېرې خبرې نه وای کړې نو د ده لپاره غوره وه، یعنې لږ خبرې یې کړې وای دا به ډېره بهتره وه. ذكر حضرت عمر بن عاص رضي الله تعالى عنه فرمائي ما در رسول اكرم صلى الله عليه وسلم نا اوريدلي چه ما تا د کم خبرو کولو امر شوي، ذكر چه کم خبر کول غره او بهتر دي. یو ځای چه تقریر تا جگیگه، د تقریر موضوع دی باید معلومه وي، خلق ستا په خبرو باندې پوشي، دانا چه کلا یو غر جنگوا او کلا بل غر جنگوا پا منز که خلق نپویگی چه دا مقرر سوائی. همدارنګه د ابو داود او ترمذی په یو روایت کې چې د حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما څخه روایت دی، داسې راغلی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې یقینا الله رب العزت د اوږد ژبې یعنې د ډیر غږیدونکي کس څخه الله ناراضه وي.
لحق کسخه چې په خپلو خبرو کې خپله ژبه داسې کاروي لکه څنګه چې غوایې د خوراک په وخت کې خپله ژبه د غواښونو او ووریو ترمنځ اړوي را اړوي. په نننی وخت کې همدغه حال دی. مشران، مقررین او واعظین د عمل کولو په اړه فکر نه کوي. یوازې همدای هدف او مقصد وي چې خلک زموږ له تقریرونو څخه څنګه برخمن وي او له موږ سره څنګه معتقد وي. همدغه وجه ده چې په تقریرونو کې څه اثر نشته، ځکه د دیو هدف د الله رضا نه ده. د داسې خلکو په اړه باندې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی د ابو داود حدیث دی: من تعلم صرف الكلام ليسبيا به قلوب الرجال او الناس لم يقبل الله منه يوم القيامة صرفا ولا عدلا. هر هغه چا چې د خبرو د خپرولو طریقه د دې لپاره زده کړه چې د خلکو زړونه په خپل جال کې راونخلوي، نو د قیامت په ورځ به الله رب العزت نه د فرضیل منځ قبول کړي او نه هم نفلي. الله رب العزت به الله رب العزت دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. نو ذکر رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د قیامت د علامونه یو علامه دا ده چې خلک به د خپلو په ژبو باندې پیسې لاسته راوړي، د خلکو او د مفسدینو د ظالمانو صفتونه به کوي خو پیسې لاسته راشي د هغو خدای به صرف پیسې وي. دا تفکیک او دا تمیز به د دوی ترمنځ نه وي چې دا کمې پیسې زه لاسته راوړم دا حرامې دي که حلالې دي. الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي، الله دې موږ ته هدایت وکړي. په همدې هیله درنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیابه اوسئ. زن برم برکړم په احتیاط کوه رفتار مومنه، د ژوند په لار مومنه مرګ را روان دی. ټټه کړه غاړه خیر دې غواړم الله ته ژاړم. ورځ د قیامت را روانه، ولې غفلت کوي